الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. اے پیغمبر استاد امت سره ما خرید و فروخت کړی دی، استاد امتیانو ځان او مال ما غسته دی او داغي په بدل کې می جنت ورکړي. نو اے پیغمبر راشه استاد امتیانو ځان او مال چې ما غسته دی او په بدل کې می کوم جنت ولا ورکړی دی، نو یې ګوره خوخه کچ امت له خوخم دی ورکړي. تاسو خیره نو اصل منشا د معراج پتلو کې د پروردگار عالم داوا چې دا جنتونه وګوره چې کوم انتظامات ستاسو امت لپاره شوي دي چې دا د خوښم دی وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم جنت ته څنګه وته فرمایي چې ما ولیدل چې د جنت یو کمره دا د ملغلره به تاسو لیدلی یا نه وړې وړې نه لګي غټو د جنت ملغلره هغه دومره لوی چې دا غیر دننه د کمرې یو کمره به د یو ملغلرې نه جوړه او دا هغه کمرې پلنواله به شپېته ملي د یوې ملغلرې کمره او دا غیر پلنواله چې ده هغه به شپېته ملي او چتواله پرېږه چا بچو دا به یو کمره. بیا د دالانونو ستنې چې دي دا به د یاقوتو د زبرجدو اجزانو داغه هغه سیمت چې کوم هغه کې لګېږي علماء لیکي چې هغه به داسې سیمت او خاوره چې هغه کې لګېږي چې ستا زندگی پکې به بس ځکه چې هغه ورسته مرګ بیا شته نه کنه چې ته پکې هغه دیوال کې سیمټ او پلستری چې کومې دي هغه نه به د مشکو د عنبر خوشبویانه راځي. دا باندې چې نن خوشبویي ولګاو سبا بوی لار یا سپریم ری پزانو کا او سبا اوس سپری راوتی دي صاحب په 300 روپے 400 روپے یو سپری دا. نو اذان زما عرض داو چې جنت ته پیغمبر خدای بوتو چې دی امت د پاره پاتکا او آیا دا امت وي چې دا به هغه جنت ته چې کوم پیغمبر ورته خوښ کړي. ټول عمر درش په تکالو په درش په تکاله کې سلوخ کالا زمانہ وا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبوت نو ورکړل شو او سلوختم کال نبوت ورکړل شو او بیا زمانہ د نبوت چې وا هغه درویش کال. علماء محققین په دې کې لګوندې اختلاف دی چې معراج چې د نبوت په سویم کال باندې شوی قالو کې عام طور مونږ هو دا اورو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج شوی لیکن معراج شوی د نبوت په سویم کال باندې. په دې کې مختلف قسم روایات دي د حضرات علماء کرام روایات ډیر دي. محققین وایي چې معراج چې ده دا د نبوت په 5م کال باندې شوی. سلوختم کال چې نبوت ورکړی شو او 15 کال تیر شو نو بیا معراج شو. اوس معراج طور طریقه څه وا هغه کافی حدا پورې بیان ما تاسو په مخ کې کړی. عزیزانو که تاسو خیالو کوي نو دا دور چې ډېر سخت دور دا د ابو جهل لوی سرداری و په مکه کې دا لوی سردارو دا لوی سنادید د قریشو چې دا ژوندي په دا زمانہ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله د توحید आवाज کړو. که تاسو خیالو کوي د توحید چې مونږ هم وو او دام وایو چې مونږه حق دین یو یا حق پرست یو یا حق وایو او کدا دور تاسو لغوندي مطالعه کړ چې یو ظلمه ده مور نشتا پلار نشتا رور نشتا خور نشتا کل هم عزیزان تربوران قوم قبیله دا ټول په یو طرف دی او یو مذهب دی او دا هغه مذهب دی چې
د یو سړي په کوټه کې شپېته بوتان پراته دي او هغه ته خدایان وایي. او په دغه وخت کې سردار کونین صلی الله علیه وسلم هغه ورته आवाज کوي چې وحدوا ربکم، الله یو غنئ. دا تاسو چې چاته خدای وایي دا خدایان نه دي. نو دا ډېر سخت وخت دا پته مغه چاته لګي چې په دغه وخت کې څوک پکې مبتلا و. او بیا د عمر فاروق غوندې سړی چې دام خلاف چا به چې اسې کاږه وکته نو ده به سر غورځولو. دا دغه دور عزیزانو. په دغه وخت کې 15 کاله چې تیر شو نو معراج وشو. معراج بیا د مسجد حرام نه مسجد اقصا پورې او هغې نه بیا پورته عروج عزیزانو. خبره دې ځای پورې رسېدلې وه چې سدرة المنتهى ته څه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسېده. نو دغه وخت کې جبريل ورسره و. جبريل علیه السلام فرمایل چې صاحب زه دې ځای نه مخکې نشم. دا هغه سرحد دی چې دې ځای نه پورته د مقربو ملائکو هم د تلو اجازت نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې دا خو خبره نه ده چې تر دې ځای را سره رالي او دې ځای نه مخکې نه ځي. زه چې ځو محدثین وایي چې جبريل علیه السلام ورته فرمایل چې نه صاحب دې ځای نه مخکې ماته د تلو اجازت نشته. عطا الله شاه بخاری رحمه الله تعالی وتبارک هغه به وی چې کاش چې دغه ځای کې د جبريل په ځای زه وی. والله چې پیغمبر راته وی چې راځه چې زه ورسره تللی چې پیغمبر سره زه روان وی نو چرې به خدای واپس کړی نه وی. خیر دا یو ذوقي او عاشقانه خبره. علماء وایي چې سدرة المنتهى نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې شو. نو دا وخت کې یو لار ورته وښودی شوه چې په دې لار راځه. اوس سدرة المنتهى د 9 اسمان د پاسه یو ځای دی او دا د پاس دنیا او د لاندې دنیا سرحد دی. لاندې دنیا دې ځای نه پورته نشي تللی او د پاس دنیا دې ځای نه لاندې نشي راتلی. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ځای کې دا مباحثه جبريل سره کیږي. یو بزرگ دی هغه دا واقع د حدیث نظم کې ویل. هغه وی جبرائیل نو چھوڑ کے واگ براق دی موڑ کے جبرائیل نو چھوڑ کے واگ براق دی موڑ کے جلوہ دیکھا نور دا اگے قدم یوں لاریا تیری خاطر پیاریا این گلزار کھلا ریا. بیا ورته आवाज کیږي عرش بری اتے آزرا میرے محمد پیاریا تیری خاطر پیاریا این گلزار کھلا ریا. دا ذہلک پا غور واوري چلا مکان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسی دا اللہ شان اقدس. علماء وائی چې دغه وخت کې دا الله او دا رسول په منځ کې یو غز فاصله و د قرب.